فلازي وكان شغله خلف بيتها مختلف بسم الله الرحمن الرحيم بانکی نظام خود افغانستان پر مجبور کې خراب دی په دې معنا باندې چې ښه هلته ورته ویلی شي چې ته د افغانستان مالي او بانکي نظام د افغانستان د تېر مالي او بانکي نظام سره مقایسه خاصتا د دې دورې نه تېر نو په هغه تېره دوره کې کوم مقایسه کې مونږ چې مشخص اولم درته راشل په تېره دوره کې مونږ په ټول مالي او بانکي نظام کې څلور یا درې نیم سوه میلیونه ډالر لاړل په ټول نظام کې چې په هغې کې دولتی بانکونه هغه وخت کې وو او بانکي نظام د دولت لخوا چلول کېده کله چې دا نوی نظام راغی او د افغانستان مالي او بانکي نظام تغیر وکړ تغیر یې په دې معنا باندې چې د هغې طرز د خدماتو په بل شکل شول چې خصوصي سکتور ته اجازه ورکړی شوه چې دوی په بانکي نظام کې سرمایه ګذاري وکړي او همدارنګه خارجي پانګوال ته اجازه ورکړی شوه چې په بانکي نظام کې سرمایه ګذاري وکړي او موږ هم تاسو د هغوی سرمایه ګذاري نس وینو په دې معنی چې د خارجي بانکونه هم راغلي دي د خارجي بانکونو څانګې په افغانستان کې نمایندګیان خلاصې کړي دي او خصوصي سکتور هم ګورو چې په بانکې پانګونه کړې ده همدارنګه د دولت خپله پانګونه هم شته دي ولې نن چې د کوم بانکي نظام خبر کوو تقریبا زموږ په ټول بانکي نظام کې تناک تجارتي بانکونه په نظر کې واخلو نو څلور نیم میلیارده ډالر معادل سرمایه موږ د شتمنۍ موږ په بانکي نظام کې لرو اما بیا څلور سوه درې سوه میلیونه ډالر چې مات کړ هم په مجموع کې دواړه تجارتي بانکداري او مرکزي بانکداري دواړه په نظر کې نیولي وو نو که نن مرکزي بانک او شتمنۍ او تجارتي بانک شتمنۍ په نظر کې ونیسو نو مونږ وایو چې تقریبا دولس میلیارده ډالر په ټول بانکي نظام کې شته دی چې دې کې پشتوانه د افغانیو لپاره چې مرکزي بانک ذخیره ده هم شامل ده همدارنګه د تجارتي بانک نو ویلی دي چې بانکي نظام زموږ ډېر خرابات دی په مخ په انکشاف دی د دې تر څنګ پخوا موږ په هر ولسوالۍ کې یوه نمایندګي نه لرله د بانکونو تجارتي یعنې بانکونو ته لاسرسی ډېر سخت و نن په افغانستان په حداقل په هر ولسوالۍ کې یوه نمایندګي شته دی او خلک هغه ته لاسرسی لري دریم دا دی چې مخکې مونږ د افغانستان پیسې چې انتقالولې د مرکزي بانک نظام د لارې انتقالېدې معنا دا وه چې یو مرکزي بانک په ټول بندر ته راتلل او همدوی ارتباطي بانکونه لرل او دوی به پیسې انتقالولې تنه د ارتباطي بانکونو د لارې نن دغه نظام په درې برخو بیا تقسیم شوی دی یو په داخلي پیسې انتقالات چې په افغانستان کې داخل کې انتقالات کېږي چې دا بانکونه خپلو منځو کې سره انتقالات کوي او همدارنګه با افغانستان مرکزی باندې نظام جوړ کړی دی داخلي انتقالات په نوم باندې چې داخلي انتقالات کوي دویم بیا خارج ته انتقالات چې هغه په لږ مقدار او زیات مقدار پیسې تقسیم شي که زیات مقدار اوسي را ارتباطي بانکونه شي داسې د لارې هر بانک له لارې تکولی شي ضرور نه ده چې بانکي مرکزي د لارې کې هر بانک له لارې کولی شي پیسې انتقال کړي همدارنګه د وړو پیسو لپاره به مختلفې شبکې راولي شي چې وسترن یونین دی یا کرون جمس یا مثلا تامس کوک او داسې نورې شبکې دي چې ټوله دنیا کې مشهورې شبکې دي او دا د وړو پیسو لپاره استعمالېږي او هغه دلته راوړل شوي دي خلک د هغې استفاده نو په مجموع کې همداسې ډېر مثالونه شته دی چې که یې مقایسه کړو موږ ویلو چې د افغانستان مالي او بانکي نظام رشد کړی دی ولې دا شی هم د نظره هېر نه کړو چې په دې اواخرو کې د کابل بانک سقوط د افغانستان بانکي نظام اعتبار ته یو ضربه ورکړه خو قوي ضربه ورکړه ولې د دې تر څنګه هم مونږ ګورو چې ضرورتونه هم د خلکو تر دې اندازې دي چې سره د دې ضربې سره بیا هم بانکي نظام رشد لري او په دومره دوره کې هم نو یعنی ضربه په دې دغه وکه مونږ چې ارتفاع ما په معمول باندې تللې وي نو بانکي نظام ډېر لوړ ته او ډېر تیز ته ستاسو دویمه برخه چې څومره خلک لاسرسی لري زه دومره ویلی شم چې تقریبا د افغانستان دیارلس فیصد نفوس د بانکي نظام ته لاسرسی لري او مالي نظام ته ټول شکر دا نو پیسې چې تاسو ویلي چې د افغانستان په بانکونو کې په مجموع کې په هره برخه کې مثلا دلته د هشته دی پونجولي یا سمیه جلي شوې ده لږ د خلکو د عام ژوند ته راځو چې د عامو خلکو ونډه په دې کې څنګه ده مثلا لکه دغه د دیارلس فیصدي له مخې نه څومره دې کې د عامو خلکو ونډه ده چې مثلا لږ معاش ترلاسه کوي خو هغه سپما کوي په بانک کې سره یوځای کوي یا د هغه معاش بانک له راځي او څو ورځې خو په هغه بانک کې دلل کېږي دغسې د خلکو ونډه څنګه ګوره دا به په دوه برخو سره تقسیم
یو ونډه په بلکې په درې بیسې تقسیم کړو. یو هغه دی چې جبري ونډه ده، په معنا د دې ده چې د حکومت مامور دی یا د کومې ادارې مامور دی، د هغه معاش بانکونو ته ځي، که د هغه خوښ وي که نه هغه معاش بانک ته ځي او په بانک کې یو ونډه اخلي او حساب لري. دویمه دا برخه ده چې خپله خلک د بانکونو کې ونډه واخلي او خپله سره دی چې مرجع یا د یا منبع د عوایدو بل ځای واوسي، د هغې ادارې ونه اوسي چې په اجباري د هغې د دوی حسابونه د دوی سره اوسي او هغه په خپله خوښه باندې حساب خلاص کړي. درېمه هغه برخه ده چې بانکونه او خلک خپله سره مشترک یو بل ته د خدماتو د لارې یعنې په ونډه باندې سره دغه شوي دي قانع شوي، په دې معنا باندې چې بانکونه تمویل کوي یا د سرمایه ګزارۍ منبع خلکو ته پیدا کوي یا قرضې ورکوي، نو په هغه وخت کې خلک راځي په دې کې سرمایه ګزاري کوي. دا دواړه مشترک ما وویلې چې د خلکو ونډه په تمویل لحاظ سره د سرمایه ګزارۍ لحاظ سره چې خلکو ته قرضې ورکړو په هغه شکل باندې چې موږ توقع لرو، بانکي مرکزي او خپلې دولت توقع لري په هغه شکل باندې نه ده، ولې بیا هم شته خلکو ته سرمایه ګزاري زمینې برابرې کړي دي، ولې موږ غواړو چې نور هم دا باید انکشاف پیدا کړي. ولې د دې بیا خپل اسباب دي او بانکونه خپل مجبوریتونه لري، خپله دولت د لحاظ هم په هغه شکل باندې چوکاټ دوی ته ورکړی شي تر څو دوی په ځکه په بانک کې مهمه خبره دا ده چې دوی قرضه ورکوي باید مسؤوله قرضه واوسي، د ګټې سره یې بېرته اصول کړی شي، هغه چوکاټ باید ورته تیار کړی شي. هغه چوکاټ زموږ مسؤلیت دی چې تر ډېره حده موږ کوشش کړی دی او اوس هم پلان لرو، چې زموږ مشکل تنا دا نه دی چې دا د نورو ځایونو باندې یو په دې معنا باندې وو چې ورا مشکلات ډېر زیات دي او موږ یې په تدریجي شکل حل کوو. مشکلات په دې معنا زموږ چې دغه برخه یګانه برخه ده چې په دې کې موږ په میراث هیڅ شی نه لرو، معنا دې چې موږ ته هر څه چې راپاتې دي موږ د صفر نه شروع کړو، موږ ته چې راپاتې شوی نه دی چې چېرته یو نظام کې کمبودي وه موږ هغه کمبودي باید پوره کړې وه، موږ د صفر نه شروع کړې. مخکې ما ورته اشاره وکړه چې موږ خصوصي سکتور کې سرمایه ګزاري د خصوصي سکتور سرمایه ګزاري په بانکونو کې نه لرله، خارجي څانګې نه لرې، ارتباطي بانکونه نه لرل، انتقالات لپاره یو مرجع وه. دا هغه شیان دي چې موږ د صفر نه شروع کړې ده او دې لپاره چوکاټ چې په نوره دنیا کې هغه معیارونه چې مروج دي او بانکونو ځانونه ورسره عیار کړي دي. تاسو ګورئ چې لسګونه کارونه نیولي دي چې هغوی ځان دې معیارونو ته رسولي، ولې ښه دا ده چې موږ دغه چوکاټ د افغانستان د ټولنې سره جوړو په هماغه شکل یې تطبیقوو. خو بیا هم ویلی شو چې د افغانستان مالي نظام او بانکي نظام پرمختګ کوي، انکشاف یې کړی دی او قابل د اعتبار دی. په آخر کې هډوال صاحب، په یو هېواد کې چې بانکي نظام قوي وي او ورځ تر بلې د قوي کېدو په حال کې وي، دا په د اقتصاد پروسې کې څومره ونډه لرلی شي؟ نن خو داسې ویلی شو چې بانکي نظام د اقتصاد کې د یو زړه حیثیت لري چې نور د نور اعضاو ته وینه پمپ کوي. که بانکي نظام ونه اوسي ستا اقتصاد رشد نشي کولی. اول په دې معنا باندې راځي په دې نه شروع وکړو چې د اقتصاد لپاره موږ درې یا څلور برخې لرو. یو د عوایدو راټولول دي، بیا په خاصتاً مالیه ورکول دي، او د دې تر څنګ هغه جنسونه چې افغانستان ته راځي د هغه نه مالیه اخیستل دي، یا مثلا د افغانستان نه بیرون چې مال وځي صادرات دي چې د افغانستان خپله صادرات اوسي، او همدارنګه سیاستي پولي چې هغه زموږ برخه دي. دوو برخو باندې که سره خبره وکړم، که موږ که بانکي نظام ونه لرو نو ته نشي کولی چې د یو مملکت نه چې جنس راواردېد هغوی دپاره پیسې ته انتقال کړي، ځکه جنس هلته راواردې چې د هغوی په حساب تصفیه کوي، چې بانک ونه لري د حساب د تصفیه کېدو مرجع نمسابه نه ده پاتې. پخوانی نظام نه دی چې وختونه نه دي چې خلکو پیسې نقد وړلې او ځان سره بیا هلته پیسې خلکو ته ورکړي. نن هلته دنیا په بازارونو کې نقد پیسې په اسانۍ سره څوک نه قبلوي، درنه ټریول چیکونه غواړي یا په حساب کې درنه پیسې غواړي. نو په مجموع کې ډېر مختصر شي، دا یو ډېر اوږد بحث دی. لنډ درته ویلی شم چې بې د بانکي نظام نه ته هېڅ واردات خپل مملکت ته نشي لرلی. همداسې صادرات هم دي که ته غواړې چې خپل مملکت ستا یو جنس تیار کړي او هغه صادر کړي، صادرول کې په بازار کې چې عرضه کوي بازار کې تا ته څوک نغدې پیسې نه درکوي، ستا په حساب کې درکوي، درته چې حساب ونه لري بانکي نظام ونه لري پس دغه جنس هېڅ بازار نه لري. نو مختصر یې دا دی چې اقتصاد بې له بانکي نظامه ناتکمله دی او منحصر تنه په داخلي چوکاټ کې دلی چې داخل د مملکت کې دی اوسي. داخل د مملکت کې ډېرو مشکلاتو او ستونزو سره دغه دی. نو رغم درول بلکې نن یو ډېر مهم ترین اساسي ترین نقطه د اقتصاد کې دغه بانکي نظام دی. او د دې تر څنګ بیا که تاجر خپله یو سرمایه ګذاري کوي، خپله یو فابریکې ته انکشاف ورکوي،
یا نور محصولات پکې راوړي هغه نشي کولی چې په هماغه مقدار پیسې چې خپله سرمایه ده په هماغه باندې دوی تنکشوي مجبور دی یو منبع د بل ځای ولري چې هغې نه یا شراکت ورسره څوک وکړي یا په مضاربت کې پیسې واخلي او یا ترې قرضه واخلي او دا منبع چې دي همدا بانکونه دي که دا بانکونه ونه وسي دا غټې پروژې څوک تمویلولی نه شي بس اساسي او زیربنایي پروژې رشد نشي کولی او نن یو د اساسي او عمدترینو نقطو څخه چې زمونږ د زیربنایي پروژو وده ونه کړه انکشاف یې ونه کړ دلیل یې دا دی چې زمونږ مالي او بانکي نظام دومره انکشاف او پیاوړی نه دی لکه دنیا بانکي مالي نظام چې زه بیرته یو مثال وایم چې دا به ټول روښانه کړي او هغه دا دی چې که تاسو وګورئ مثلا زمونږ معادن دي یا زمونږ بندونه دي که مونږ زمونږ بانکونه د دې وړتیا لرلی چې زمونږ سرمایه ګزارو ته $1,000,000 قرضه ورکړی شي نن مونږ چا چینایي شرکتونه بل شرکت ته ضرورت نه لرو چې هغوی راشي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي بلکې خپل افغانان به دا کار کړی وو او خلک به ورته پیدا کړي وو همدارنګه بندونه هم چې مونږ دومره او منابع لرلې چې مونږ خپله سرمایه ګذاري پرې وکړی شو بل چا ته ضرورت نه مونږ کولی مونږ د همدې لحاظه تکیه په نورو خلک یو ځکه زمونږ بانکونه دومره انکشاف نه دی کړی نو مختصر مونږ ویلی شو چې د اقتصاد اساسي نقطه چې د هغه مالي او بانکي نظام دی بانکي نظام د موجودیت پرته اقتصاد رشد نشي کولی او هیڅ معنی نه لري.